په همدې اړه جوړو سو مراسمو کې د هلمند ولایتي ادارې د استازو تر څنګ د شو ځایي مسؤلینو د یاد خیره بنسټ استازو او د سیمې اوسیدونکو ګډون درلود. د هلمند د استیناب څارنوالۍ رئیس او د ولایت مقام استازي په دې مراسمو کې د قطر د شاهي کورنۍ له غړي مننه وکړه چې دا غرنۍ او د تیرو شلو کلو را په دې خوا له پامه غورځول سوي ولسوالۍ کې په پوهنیزو او روغتیایي برخو کې پانګونه کړې او دلته د زده کړو او روغتیا لپاره سالم چاپېریال مساعد سوی دی. موږ د ولایت په استازیتوب د دې خیریه بنسټ ډېره شکرګزاري وایو، احسان مند یو او ډېر د دې کار ستاینه کوو او ځینې خوشحاله یو. څرنګه چې موږ ولاړو په دې سفر کې په کراتو باندې مې برمچې ته ولاړو، دیشو ته رالو، ځای مې تعین کې، خلکو مځکه وقف کړله او مواد مې ورسوله، نو بالاخره دغه موږ د دې نعمت ته برخمن شولو چې نن موږ په دیشو ولسوالۍ کې د یو کلینیکو، د یو جامع جوماتو، د یو مدرسې شاهدان یو. بلخوا د دیشو ولسوالۍ مسؤلین او ځایي مخبر د دې پروژې د پلي کېدو هرکلی کوي. زیاته کړی چې د دې پروژې په عملي کېدو سره به د سیمې زرګونه خلکو ته په روغتیا او پوهنې برخو کې خدمات وړاندې سي. بن محمد او السانی هغه ته د الله پاک اجر عظیم ورکړي چې د ډېرو نیمګړتیاو دغه رقم د ډېرې لیرې سیمې څخه د لیرې ساحې څخه یې دا زموږ سره دا غم شریکۍ وکړي او دغه رقم یې د ولس کومې نیمګړتیاوې چې وي. او دولتي مسؤلین عوام خلک د قطر د شاهي کورنۍ د غړي حمد بن عبدالله بن محمد السانی له دې خیره رغنیز اقدام څخه مننه کوي. د څښنګ اوبه م هم نشته، د خوراک دا ګرد هم نشته، کښتونه م ګرد سره وچ سوله او دغه چې دی دغه خیره مې سي چې راځي دلته چې زموږ سره کومکونه کوي دغه مشته ګټه کوي، نور شی مشته ګټه نه کوي. دیشو د هلمند د مرکز د شکرګاه ښار په جنوب لور ته شاوخوا 300 کیلومترۍ لیرې پرته سرحدي ولسوالۍ ده چې د ایران او پاکستان سره ګډ پل لري. د دې ولسوالۍ اکثره اوسیدونکي په تجارت او سوداګرۍ بوخت دي، خو ولې کرنه او مالداري د نورو ولسوالۍ په پرتله پکې زیاته کمه ده.